زمگا همکار الله نور وزیر من سره په لاین باندې موجود دی. جی الله نور وزیر، تاسو ته صورتحال نه مخبر کوي، سره روان دي؟ دا وخت ملازمین څومره گرفتار کړی شول او د ملازمینو مخنیوي لپاره سکیورټي انتظامات دي؟ جی بالکل، سیکیورٹی ډیره سخته ده. پولیس، رینجرز او چکم فیمل پولیس دي، هغه هم موجود دي. ریډ زون ته چکم مختلفې لارې دي، هغه هم په مکمله توګه بند کړې شوې دي. لیډی هیلتھ ورکرز هم چکم د مختلفو صوبو نه لیډی هیلتھ ورکرز ورسره چکم سرکاري ملازمین دي، هغه هم را رسېدل دي. دوی د اسلام آباد نیشنل پریس کلب مخې ته سره جمع شول. هغې نه پس بس دوی باقاعده ډي چوک ته رسېدلي دي. خو پولیس په ډي چوک په دوی باندې هم شیلنګ کړی دی، خو دوی کوشش کوي چې پارلیمنت هاوس ته پسته طریقہ باندې ځان ورسوي. هلته کې حکومت دوی خپل درنه اعلان کړی دی، او دوی به خپل مطلب چې حکومت درنه ده، هغه به هلته دوی احتجاجي درنه ناسته ورکوي. او دې نه علاوه چې کوم په دې کې باقاعده چې کوم د دوی احتجاج دی، هغه اوس په ډي چوک روان دی. او دې نه علاوه چې کوم د سیکریټ ملازمین دي، هغه هم د سهار نه په احتجاج دي. هغوی د پولیس سره څه جړپونه هم شوي دي. پولیس هم باقاعده په هغوی باندې شیلنګ هم کوي. او په دې کې چې کوم تر اوسه پورې گرفتار دي 35 نه تر 40 کسانو پورې چې کوم سرکاري ملازمین دي، هغه د پولیسو گرفتار کړی دي چې کوم مختلفو تانو ته دوی منتقل کړي شوي دي. او دې نه علاوه د اسلام آباد جوډیشل کمپلیکس چې کوم ملازمین دي، هغوی هم د ظاهر یک جهتۍ لپاره د دوی سره د جوډیشل کمپلیکس مخې ته خپل احتجاج هم ریکارډ کړی دی. او دوی هم غوښتنه کړې ده چې موږ ته د کوم دغه د مطالبات دي د سرکاري ملازمینو دا د په فوري توګه ومنل شي. او دې نه علاوه اوس چې کومې قافلې دي، هغه د مختلفو ځایونو نه روانې دي. او د دوی په کال باندې چې کوم 3 بجې نن ټایم یې ورکړی و چې دوی به د پارلیمنت هاوس مخې ته خپل درنا ورکوي، نو هغې لپاره چې کومې مختلفو ځایونو نه قافلې دي، هغه هم پر رسېدو دي. چې کومه د لیډیز هیلتھ ورکرز قافله وه، هغه هم اوس په ډي چوک کې موجود ده. او چې کوم پولیس دي په ډي چوک کې، ورسره چې کوم سیکرټریټ سره ډېر زیات تعداد کې پولیس هم تعینات کړي شوي دي. نو چا ته هم د ریډ زون طرف ته اجازت نشته چې څوک ریډ زون طرف ته لاړ شي. خو چې کوم د رزون پارلیمنت هاوس مخې ته روډ و، هغه کله و، خو هغې نه پس چې کوم مظاهرین وي د سیکرټریټ، هغوی هغه هم په مکمله توګه بند کړی دی. او چې کوم شیلنګ دی، هغه هم په وقفې وقفې روان دی. او دې نه علاوه دوی کوشش کوي مظاهرین چې کوم سرکاري ملازمین دي، هغې دا کوشش دی چې دوی خپل پارلیمنت هاوس مخې ته احتجاج وکړي. او د دوی چې کوم د تنخواګانو اضافه ورسره سروس سټرکچر حوالے سره دوی کوم مطالبات دي، هغه دوی دا وایي چې تر څو پورې چې هغه مطالبات نه وي منل شوي، نو د دوی چې کوم دغه احتجاج دی دا به جاری وي. الله نور وزیر، دا راته وایي چې د پولیسو شیلنګ له وجې څومره ملازمین زخمیان شوي دي؟ جی بالکل، یو چې کوم کس و هغه په سر باندې لګېدلې و، چې کوم باقاعده د هغه د سر کینه هم روانه وه. تر اوسه پورې یو کس چې کوم دی، هغه مخې ته راغلی دی چې هغه زخمي شوی دی. چې کوم سرکاري ملازمین کې یو تن و چې کوم په احتجاج باندې و. او دې نه علاوه نور داسې خاص نه دي څوک مخې ته راغلي چې کوم د دوی د باقاعده شیلنګ کېږي. او چې کوم شیلنګ به کېږي، دغه په فاصله باندې ځای هم د پولیس هم داسې لږ د پارلیمنت هاوس سره نږدې دي. او چې کوم سیکرټریټ دی، هغه داسې لږ لره شان دې پارلیمنت نه. نو دوی چې کوم دي اوس باقاعده د پتراو چې کوم عمل دی، هغه هم د پولیس سره د مظاهرینو سوي دي. خو په هغه کې هم څوک نه دي زخمیان شوي. او دې نه علاوه مظاهرین اوس دغه کوشش کوي، 3 بجې ټایم یې باقاعده ورکړی و چې دوی به پارلیمنت هاوس مخې ته په هر صورت باندې ځان رسوي او هلته کې به درنا ورکوي. او تر څو پورې چې دوی مطالبات نه منل شوي، هغه وخت پورې به دوی دغه احتجاج جاری وي. صحیح ډېره مننه الله نور وزیر تفصیلات لپاره. الله نور وزیر خبرولو وفاق سرخار اسلام آباد کې د سرکاري ملازمینو احتجاج کړی دی. مظاهرین او پولیس یو بل ته مخامخ شوي دي. پولیس لخوا په مظاهرینو د انسو ګیس استعمال او په ګڼ شمېر کې پولیس مظاهرین گرفتار کړي هم دي. ملازمینو سیکرټریټ ته تلونکې لاره هم بند کړې ده. احتجاج کوونکي وایي چې د کومو پورې مطالبې نه وي منظور شوي، احتجاج به روان وي.